تیره شوې شرنګا دې وکړه ربیدار دې کړم چې تیره شوې شرنګا دې وکړه ربیدار دې کړمه کمیس دې غاړه کې شیرینې زنځیر خو نه ده او ازار دې نه اخلي کمکلې ازار مکه ورته ازار دې نه اخلي کمکلې ازار مکه ورته نعمت پتا باندې مین ده ازاري خو نه ده. السلام علیکم ګران کتونکو، تاسو ټول ته هرکلی زموږ په نوي پروګرام کې نیکې هیلې اخترامات مې ومنئ. محمد اویس هم د خپل ادبي پاڼې جټه واین سره د جټه واین څه طرفه تاسو په خدمت کې حاضر یم چې په دې ویډیو کې موږ سره نستی کړی دی د جټه اسماعیل خیل نوی شعر چې انشاءالله تاسو به ښه شاعري وړاندې کوي. د شاعري اورېدو مخکې کې تاسو اوس پورې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي د سبسکرایب بټن باندې کلیک بیل آیکن لازمي سره پریس کړئ چې تاسو زموږ د نوي ویډیو نوټیفیکیشن میلاویږي. نو ملګرو موږ به تاسو ډېر ور سره لږ شانت راوکړو مختصرو الفاظو کې انشاءالله. نور تاسو موږ په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. ډېره شکریه، ډېره مننه. نور موږ غواړو چې تاسو موږ سره خپل لږ راوف کړی وای. نعمت زما نوم ده او خټک مې تخلص جټه اسماعیل خیل اوسېدلی. نور تاسو په شاعري آغاز کړی کړی و؟ شاعري ما 1994 میں شروع کړی. نور تاسو دومره وخت شاعري کړې 1994 نه شاعري شروع کړې ده، تاسو اوسه پورې د کیمرې مخې ته د سوشل میډیا باندې ولې نه وئ راغلي؟ مخکې بس دا شیونه ونه موږ به داسې محفلونو کې شاعري کول. ډېره شکریه. اوس موږ غواړو چې تاسو څه ښایسته شعرونه یا غزل موږ ته وړاندې کړی چې موږ یې خو دغه څه زموږ مینوالو ته خوند واخیستی. غزل نه مخکې شعر ده چې نعمته بل مشال دی ایمان ځانه سره یوسه، نعمته بل مشال دی ایمان ځانه سره یوسه، هلته توره شپه ده رڼا ښه وي که تېرېږي. غزل ده چې د دنیا ژوند خلک غمونو نه خالي خو نه ده، د دنیا ژوند خلک غمونو نه خالي خو نه ده، د ارمان ډکه زندګي څه زندګي خو نه ده. ډېر ښه، ډېر د بچیۍ سوالونه نه کوم په در کې د خدای، د بچیۍ سوالونه نه کوم په در کې د خدای، په دې دنیا کې بچیۍ څه بچیۍ خو نه ده. کله راته ګوره د الفت په نظر، کله ناکله راته ګوره د الفت په نظر، زما اشنا بې وفایي څه ضروري خو نه ده. ډېر ښه. چې تېره شوې شرنګا دې وکړه ربیدار دې کړم، چې تېره شوې شرنګا دې وکړه ربیدار دې کړمه، کمیس دې غاړه کې شیرینې زنځیر خو نه ده. ډېر ښه. او ازار دې نه اخلي کمکلې ازار مکه ورته، ازار دې نه اخلي کمکلې ازار مکه ورته، نعمت پتا باندې مین ده ازاري خو نه ده. ډېر ښه، ډېره مننه. بل غزل ده چې سندره شي په خوله کې مې ټاپه شي ستا بشر، سندره شي په خوله کې مې ټاپه شي ستا بشر، چې یاره کله کله را په زړه شي ستا بشر. ډېر ښه، ډېر زبردست. جانانا دا احسان به دې ټول عمر کې هېر نه کړم، جانانا دا احسان به دې ټول عمر کې هېر نه کړم، تیرو ته مې د ژوند که نن ډېوه شي ستا بشر، چې غوښې مې د تن ویني د زړه ورکوم یاره، چې غوښې مې د تن ویني د زړه ورکوم یاره، خفا به رانه ووایه په څه شي ستا بشر. ډېر ښه. کما نعمت خټک د تا په شان سترګې بدلې کړې، کما نعمت خټک د تا په شان سترګې بدلې کړې، اشنا ډېرې غصې نه به لمبه شي ستا بشر. کما نعمت خټک د تا په شان سترګې بدلې کړې، اشنا ډېرې غصې نه به لمبه شي ستا بشر. واه، ډېر زبردست. ډېره شکریه ماته تاسو موږ ته دومره ښایسته شعرونه وړاندې کړو او موږ امید لرو چې انشاءالله زموږ مینوالو ته به دا ډېر زیات پسند شوي وي او انشاءالله مینوال داسې به نور هم پروګرامونه د نعمت خټک دا ریکارډ او انشاءالله تاسو به په دې چینل باندې میلاویږي. تاسو اوس پورې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي د سبسکرایب بټن باندې کلیک کړئ، د بیل آیکن لازمي سره پریس کړئ سره تاسو زموږ د هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن میلاویږي او زموږ د فیسبوک پیج هم سره لایک کړئ او فالو کړئ. تاسو زموږ د هر یو چینل او د فیسبوک پیج هر اپډیټ به تاسو میلاویږي او موږ اوس اجازه راکوو انشاءالله تاسو په خدمت کې بیا نوي پروګرام او یو نوي قصه او شعر سره موجود یو. والسلام.